ګرانو مینوالو، دا یو بلې ویډیو سره حاضر یو. دې کې به تاسو ته ښایو لاړ شه پېښور ته کوم نغمه چې ده فاسټ او سلو موشن به سری، او مخکې به ته یو معمولي لاف واړو، هغې کې به بیا پیس هم راځي، نو هغه آخر کې به بیا سلو موشن کې تاسو پیش کوو. خو تاسو دا ریکوېسټ چې تاسو زموږ یوټیوب چې کوم دی دا چینل دا سبسکرایب کړئ، موږ سپورټ کړئ، لایک کړئ، او ستاسو څه قسمه ډیمانډ زموږ سره په کمنټس باندې شیر کولی شئ. نو اوس موږ د دې نغمې سټارټ اخلو. جلدی اخلی ځکه ټیکه خو اغستی کېږي داسې، نو بیا به دې ځنه وخیژې په یک دو تین کې، یک دو تین چار پانچ، نو بیا به دې ځنه سټارټ واخلي. دا نغمه ګورې انتیا سن، دې ځنه ګورې سټارټ کې ګورې د دې باندې، سن بیا ته ګورې د تازه تازه کې دا ګور، دا بند بیا لاندې خالي، بیا دا بند بیا لاندې خالي، بیا یې دغه ټیکه پوره شوه سټاپ ګورې. نو دې اوس بیا پیس اوچت کې ګوره، دې ځنه سټارټ کې ګوره، یو سټپ بیا دوه، دې اوس بیا کړی نو بیا څنګه راځ ګوره. بیا ټیکه اوچوته کړه ګوره، دا په دې نغمه کې خوند پیدا کوي ګوره. راشن بیا بدا دا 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 سر بیا منوالی، نو بیا لانه دیر شه خالی، نو بیا دیزن و پس نو کمی ستور مال را و تاز تاز رونو. دقا نغمه رو پیس پتی چوته دا پتی دقا که، او بیا واپس کرده نرازی، بیا واپس بیا سرنامه ایل بازی دقا دیکه پتی اخلی نامنگه کوششو که با دی پیخور پتی نامی مانی. او ستاسو څه دغه وي نو زموږ سره بیا په کمنټس کې شیر کولی شئ. ډېره مننه، تھینک یو.